دا هی وات په شمال کې د ستر کورنۍ او سیاله پاي او د نوو استعدادونو غوړېدل د افغانستان کريکت بورډ لوري د هیوات په شمال کندوز ولایت کې د کورنۍ او سیاله پچاوکاټ کې د غازی امان الله خان لیسټ اي او ام پړاو پرون د هندوکش استرايكرز او ماهي پر سترو پا مخمخ کېدو پايت ورسې د سیاله په ټوله کې د څلور لوبډل په ګډون سره تر سره شو او په پا پیلو کې د رحمت شاه زرمطي په لوبډلمشای د هندوکش استرايكرز لوبډلې مقابلې مقابل ماهي پر ستورو ته پماټي ورکولو د دغه پړاو اترولي پخپل نوم کړه د پرون لوبغور لوبغړی جوان زوباید اکبري وچا چې د هندوکش لوبډلې په ګټه په 103 درشلونو 143 درش منډي جوړ کړي همدارنګه بلخوا د ماهي پر لوبډلې لوبغړی بلال احمد ترين هم پیادي شلو کې د 203 زو پرمټ د دغه ټورنمنت غور لوبغړی جایزه ترلاسه کړه بلخوا د ماهي پر لوبډلې چټک ټوب چېونکې نوید زدران په ټولو لوبوکې د 11 ټوپ اتر لاس کولو د غره ټوب اچون کی رحمت شاز ورمتي د څلو نیمه سری ز یو ای سری ز پمرست د غره ټوب هون کی او شرف الدین شپ یاد لوب وکد نه هوی کټ ویو سلو دوا یمنډو پجور ورو د غاره ټول چار یا ال راونډر لوبغاری جائزہ تر لاسکړه دا د هیواد په شمال کی لومړی ځل وچي د کرکټ دومر ستر کورنی سیالی تر سره شو چې هدف یې د هیواد شمال ته د کرکټ غزول او پراخول و